السلام علیکم ملګرو دا د خانوزی لاندې کلی موالی لاندې نیګان دا شنه خوړه ډېر ښایسته شنه علاقه ده ډېر آباده ده خو دغه روډ ډېر نه دی سم نور خو علاقه ډېره ښه علاقه ده ډېر آباده ده ډېره سړه علاقه هم ده دغه د سیبو ډېر ښایسته باغ دی ډېر ډکم دی السلام علیکم ملګرو دا د سرخاب پر روډ د موالیو د شنې خوړې ریا ده دغه ډېر ښایسته باغونه دي ډېر ښایسته اوبه دي ډېره ښایسته مځکه ده